علیکم مینوال، امید کرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو د چارسد اوسیدونکي نورخمن، عزتمنو نامرد مکسان ډېر صاحب بې دردۍ سره قطر کړی دی. راځئ مینوالو چې دغه قسم اخیستی شوی دی چې دا یې قطر کړی. ټول معلومات زه تاسو سره په دې ویډیو کې شریکوم، چې دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات درکړي. دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي نه وکړم. تاسو که چېرې زمونږ په دې سوپر کلک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زمونږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسه د کلی نشان وهئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي. عزتمنو، اوس تازه دا چې ظلمونه کېږي، بې ګناه خلکه قتل کېږي، چې تیروز څنګه په چارسده کې عزتمنو نورخمن کس چې چا ډېر صاحب بې دردۍ سره قتل کړی دی، د هغه د ونو د خولې خبره ده چې عزتمنو د ده نه تر اوسه پورې چا سره جنګ جګړه راغلې ده او نه یې چا سره څه جنګ جګړه کړې ده. د خپل کاروبار سره به کار لو نه وه، د د اډې منشي د سره اډې په لاس کې وي، ډېر ښې روپۍ وي ورسره. مینوال یو اخلاقي و، دغه د اخلاقو د وجو نه عزتمنو چا ډېر سره بې دردۍ سره قتل کړ، خو تر اوسه پورې عزتمنو د ده قاتلانو پته لا نه لګي چې دا اخر چا قتل کړی دی او کومې قاتلان دي. ځکه عزتمنو چې د ده رشته دارانو ته، د ده مور او پلار او وروڼو ته هم د دې خبرې علم نشته چې دا اخر چا قتل کړ. مینوال دا د شپې لس بجې د کور نه بهر ته ووتلو، بیا د ده وروڼو ته هم بیا دې خبرې علم نشته چې نورخمن په کور کې دی او که نه بهر دی. مور او پلار ته د سهار لس بجې پته لګېدلې ده چې نورخمن دغلته پروت دی او چا بې ګناه قتل کړی دی. مینوالو، الله تعالی دوی کړي چې دغه قاتلان ګرفتار کړل شي او هغوی ته ټولو نه سخته نه سخته سزا ورکړل شي. او د ده کورنۍ ته دې الله تعالی د زړه صبر ورکړي. او ویې ویلې چې دا ډېر ښه هلک دی، بد نه دی، تر اوسه پورې چا سره جنګ جګړه هم نه ده کړې. الله تعالی دوی کړي چې د ده قاتلان ګرفتار کړل شي او ټولو نه سخته سزا ورکړل شي. زمونږ د عزتمنو ته نن ورځې معلومات د دې پورې. د نوي معلوماتو لپاره د سره زمونږ د سوپر کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسه د کلی نشان وهئ چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسیږي.